الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب، قال: فانخنست منه فذهبت فاغتسلت ثم جئت، فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المؤمن لا ينجس. د اودس د مسالون رستو اوس د جنابت مسائل بیانیږي. د دې وجنا امام عبد الغنی رحمه الله په دې خپل مختصر کتاب کې اوس باب دا راوړي چې باب الجنابت، باب دې په بیان د جنابت کې. جنابت اصل کې خپل لغوی معنی دا ده لریوالی، البعد. جنوب سړی ته جنوب ځکه وایي چې کله ده ته جنابت ورسیږي نو دی د خلکو نه لرې شي، د جومات نه لرې شي، او دس او منځ نه لرې شي، تر څو غسل یې نه وي کړی، عباداتو ته راتلی نه شي. نو دې وجه نه ورته جنوب وایي. جنوب سړی ته هم وایي، ښځې ته هم وایي. جنوب په عربي کې د مذکر او مؤنث دواړو دپاره استعمالیږي. په دې اولنی درې حدیثونو کې د جنابت د غسل طریقه او یو دوه مسالې. یوه مسأله هغه ضروري دا ده چې کله سړی جنوب شي په ده باندې غسل کول دا واجب او فرض دی. دی به ځان پاکوي په غسل کولو سره، په لمبلو سره. دی به پوره لامبي په طریقه د پیغمبر باندې صلی الله علیه وسلم. حدیث د ابو هریره رضی الله عنه دی. دی فرمای: ان النبی صلی الله علیه وسلم لقیه فی بعض طرق المدینه. چې نبی علیه الصلاة والسلام ملاو شو د ابو هریره رضی الله عنه سره. لقیه نه مراد دا دی چې مخامخ شو ورته، لاس ماس نو میلاو شوی، یو بل سره دعا سلام لا نو شوی. فی بعض طرق المدینه، د مدینې په بعضې لارو کې یو بل یې ولیدل. خو ابو هریره رضی الله عنه وهو جنب، دی جنب، جنابت ورته رسېدلی. او جنب مخکې حدیثونو کې ذکر شوی دی. جنوب دې ته ویل کېږي چې انسان د خپل کور والا سره جماع وکړي، کوروالی وکړي، او لای لمبلی نه وي. جنوب دې ته ویل کېږي چې شیطان په انسان باندې په خوب کې او دس واړوي، احتلام ورته وشي. نو دې جنوب غسل پہ اوړېدلی خو غسل یې نه و کړی. قال ابو هریره زه فرمایي: فانخنست منه، زه پټ شومه د نبی علیه السلام نه. انخناس ویل کېږي پټېدو ته. قرآن کې ملله وایي: فلا اقسم بالخنس، په هغه ستورو مې دې قسم وي چې پټېږي. وایي لږ تې پټ شومه. فذهبت فاغتسلت، لاړمه غسل مې وکړ. ثم جئت، بیا رالم نبی علیه السلام خواله. فقال، نو نبی علیه السلام راته وویل: اين كنت يا ابا هريره؟ ابو هریره ته چیرته لاړې، چیرته وې؟ یعنی د دې سوال مطلب دا و چې ما ولیدلې او بیا ورک شوې.
چرته تلی وی وای ابو هرزه هم فرمای چې كنت جنبا فكرهت اذا الله پیغمبر ز جنوب ما فكرهت ان اجالسک ما بدا اوګنل چې ز تا سره کینما وانا على غير طهاره ز جنوب ما زلا پاک نیما فقال نبی علیہ السلام ویل سبحان الله سبحان الله دا تعجب کلمه ده چې ابو هریره تا ته ولې دا مسله معلومه نه ده خپله معنا د سبحان الله دا ده چې الله لر پاکي ده الله د عیوب و نقصاناتو نه پاک دی د شریک نه پاک دی دا خو مخکاره مسله ده کومه مسله نبی علیہ السلام ورته مسله بیان کړله چ ان المؤمن لا ينجس يا لا ينجس مؤمن نپلیت کی جنوب شوی د جنوب دا معنا نه چې ته چا سره لاس نشی ملاولې د جنوب دا معنا نه چې چا سره کیناستې نشی نا او بلان به بقلار به اولان به نو ګورې دې حدیث نه مهمه مسالې غدادی اول چ سړی جنوب وی نو غسل بخام خاکی دی ویل فذهبت فاغتسلت او دا نبی علیہ الصلات والسلام دا سویلی صحابه هم دا سزده کړو دویم دا دی که سړی جنوب شی او لک شانتی رست غسل کوي دو گھنٹه پس یو گھنٹه پس دا هم جایز دا اولا او غره دا ده چې څنګه تا ته جنابت در ورسیږي پورن اولم به پورن غسل سړی وکی خو که دو درې گھنٹې وروسته والی کې نو هم جایز ده دریم چې سړی جنوب وي د کور نه دکان ته یو شیز دپاره راوتی شي چې کور ته سودا راوړي دی وایي زه لاړم د مدینې په لارو کې روانو مکوسو کې دا نه ده چې جنوب شي نو بس په کمره کې به ناستې راوتی نه شي راوتی شي او څلورمه مسئله دا ده چې څوک د څه مخامخ شي میلاویدی هم شي ده خو ځان پټ کو خو نبی علیه السلام ورته وویله چې مؤمن پاک دی دا نه ده چې ته جنوب شي نو تا سره لاس ملاول هم ګندګي ده نه مؤمن چې ایمان دې راوړی دا نه ده جسکیږي دا په جنابت مانی دسې دې حد ته نه رسیږي چې تا سره خلک بایکاټ وکړي ته خوراک کولی شي تسکاک کولی شي بهر راوتی شي خلکو سره ملاویدی شي البته غسل به خامخا کې د منځ د کولو نه مخکې نو د دې حدیث دلته مطلب دا دی چې سړی جنوب شي غسل خامخا ضروری دی غسل به کې اوس ورپسې دا دوه حدیثونه دي دی کې د غسل طریقه اکثر خلکو ته د جنابت د غسل طریقه نه ده معلومه عزیزانو راځئ چې وګورو چې نبی صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم کومه طریقه خودلې ده په دې کې اول حدیث د عائشه رضی الله عنها ده او دویم حدیث د میمونې رضی الله عنها دواړه د نبی علیه السلام بیبیانې وي او نو دوی ته ډېره خپته وه چې نبی علیه السلام به د جنابت غسل په کومه طریقه کو او موږ له اوس په کار ده چې موږ آیا د جنابت غسل د نبی علیه السلام په طریقه کوو او که نه کوو عائشه رضی الله عنها حدیث تی قالت کان رسول الله صلی الله علیه وسلم بخاری شریف او مسلم شریف روایت دی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم و نبی علیہ السلام اذا اغتسل من الجنابه چې کله به شروع د غسل کوله د جنابت نه چې د جنابت د غسل شروع به کوله سبه کول اول غسل یدیه نبی علیہ السلام بخپل لاسونه وینزل خپل لاسونه به وینزل د لاسونه د وینزلو د دې دوه مطلب دی یو دا د سړی د خوب نه راپاسیږي نبی علیہ السلام ویلی دی چې اذا استيقظ احدکم کله چې انسان د خوب نه راپاسیږي نو د لاسونه دی وینځي درې ځل قبل ان یدخلهم الاناء مخکې د دینه چې په لوښي کې دا لاس کته کی نو لاس به اول صفا وینځي چې کله غسل کې یا دویم مطلب دا دی چې کله ته د جنابت غسل ته کینې اول به لاسونه وینځي صفا بغیر د دینه چې ته اوده شوی یو که نه لاسونه دې وینځل
بیا بسکه بیا په نورو روایتو کې راغلی دي لکه د امیمونی رضی الله عنها روایت ورپسې ثم غسل فرجه بیا به خپل شرمګا خپل عورت او د خپل عورت ارد ګرد علاقه دا به وینځي په ګس لاس باندې. په روایت د مسلم کې دي ثم یفرغ بیمینه علی شماله په ښي لاس به په دې ګس لاس کې اوبه واچوي فیغسل فرجه نو په دې ګس لاس په چپ لاس باندې به خپل فرج خپل شرمګا خپل عورت اول به دا وینځي. نو دا چې دې وینځل د هغې نه وروستو به ته بیا اودس شروع کړي. په روایت د میمونې رضی الله عنها کې ورپسې حدیث چې دی هغې کې داسې دي ثم ضرب یده بالارض بیا نبی علیه السلام ووهو لاس خپل بالارض په ځمکه باندې یعنی چې لاس یې په لاس باندې په ګس لاس باندې چې کله خپل عورت او شرمګا نبی علیه الصلات وسلام وینځله دا لاسونه بیا په خاورو پسې ومږل لکه نن سبا صابون دی په هغه ټیم کې صفایي په خاورو راتلله او الحائط یا به دیوال پسې ځکه دیوال به د خاورې نه جوړو چې لاس صفا شي چې کله دا کار وشو یعنی ګورې د جنابت د غسل طریقه اول دې لاس وینځل بیا چې دی بیا به خپل فرج او خپل شرمګا او خپل عورت دا به صفا کړي او لاس به ښه صفا کړي بیا پس د هغې نه په روایت د عایشه رضیالله عنها کې دي وتوضا وضوءه للصلاة اودس به نبی علیه السلام کو داسې اودس لکه مونځ دپاره چې اودس کوي نو عام اودس به وکړي پوره اودس. په روایت د میمونې رضی الله عنها کې ورپسې روایت چې دی هغې کې دا دي چې اودس نبی علیه السلام شروع کړ لاسونه وینځل ثم تمضمض واستنشق خولې ته یې اوبه واچولې واستنشق پوزه کې اوبه کش کړلې. نو ګورې عزیزانو دا مسله مونږ مخکې هم بیان کړې وه زمونږ او ستاسو کې مشهوره دا ده چې کله سړی غسل کوي سره بیا پوزه کې به اوبه کش کوي عام اودس کې مونږ اوبه نه کش کوو. نه عزیزانو نبی علیه الصلات والسلام د هر اودس باره کې ویلو صحابي راغی وی ویل د الله پیغمبر اخبرنی عن الوضوء ما ته د اودس طریقه وخایه. نبی علیه السلام ورته ویل وبالغ فی الاستنشاق الا ان تكون صائما هر اودس چې کې که هغه اذان له اودس وي که هغه د غسل د جنابت کې کوم اودس کېږي نو پوزه کې اوبه اچوه او کش کوي. نو دا صرف د غسل د جنابت پورې خاص نه نه بلکې په هر اودس کې پوزه کې یو ځل اوبه کش کول چې دا دماغ دې ترخه شي چې دا اوبه دې خیشوم ته ورورسیږي. نو یې نبی علیه السلام هم داسې وکړل بیا به یې مخ وینځو و دراعیه لاسونه تر سنګلو پورې. ګورئ دلته په دې روایت کې چې لاسونه وینځل نو ثم افاض على راسه الماء بیرا توی کړلې په خپل سر باندې اوبه. په روایت د عایشه رضیالله عنها کې چې پوره اودس یې وکړو پوره اودس تاسې دی چې بیا به مسه وکړي بیا به خپې وینځي. نو یوه طریقه دا ده چې پوره اودس به وکړي مسه به وکړي خپې به وینځي پس د هغې نه به غسل شروع کړي. یوه طریقه دا ده د میمونه رضی الله عنها چې بیانوي دام روایت د بخاری او د مسلم دی چې کله تا لاسونو پورې اودس وکړو یعنی دا سنګل دې وینځه نو سر مسه پکې نشته ډایرک په سر باندې اوبه راواچوه. او دا روایت په نسائی کې د امام نسائی په باب هم تړلې بابو ترک المسح فی غسل فی الوضوء من غسل الجنابه باب دې په بیان د دې خبره کې چې کله سړی غسل د جنابت کې او د هغې د پاره اودس کوي په هغې کې دې مسح نه کوي. یوه طریقه دا ده چې مسح نه کول هم سنت طریقه ده چې کله غسل د جنابت کې بید عمر رضی الله عنه حدیث ته هغه د نبی علیه الصلات والسلام د غسل طریقه بیانوله هغه فرمایي حتی اذا بلغ الى الراس فلم يمسح به نبی علیه السلام اودس کوه ولې لاسونه وینځل خولې پوزې ته اوبه واچولې مخ یې وینځو لاسونه وینځل تر سنګلو پورې و چې سر ته ورسېدو مسح یې ونه کړله په سر یې اوبه راتوی کړلې. نو یوه طریقه دا شوه دوه طریقې شوې چې اودس کې پوره اودس به وکړي دویمه طریقه دا شوه چې پوره اودس نه سنګلو ته چې ورسېدې لاسونه چې د سنګلو پورې وینځل د سر مسح د غسل د جنابت کې دا مکوه دام سنت طریقه ده.
او چې کله به دی غسل وکړو دا غین رستو به بیا خپې وینځي. ام په دغه روایت د میمونې رضی الله عنها کې چې کله به نبی علیه السلام به غسل پوره وکړو ځکه خپې به یې نه وینځلې. ثم تنحى بیا به ډډې ته شو فغسل رجلیه دواړه خپې به وینځلې. دا خو د اودس متعلق شو. اول به اودس کې په دغه طریقه بیا چې نبی علیه الصلات والسلام غسل شروع کړو نو اول به څه وکړل؟ اول به سر وینځو. او د سر په روایتو کې راغلي صحیح احادیثو کې چې د ښي طرف نه به نبی علیه السلام شروع کړله. ښي طرف نه د سر د ښي طرف دا به اول وینځو بیا به یې ګس طرفه. او طریقه د انزلو یې دا وه ثم یخلل بیدیه شعره دا لاسونه به ساز دا ګوتې چې دي دا به د خپلو ویښتانو کې ورډوبې کړلې. حتی اذا ظن تر دې چې نبی علیه السلام به یقین راغی انه قد اروا بشرته چې خپله څرمنې لمده کړله. نوګورئ سر به د سر ویښتانو کې به دا ګوتې داسې ووهې تر دې چې ستا دا یقین راشي چې د سر دا څرمن مې لمده شوله. په بعض روایتو کې داسې دي ثم یأخذ الماء اوبه به نبی علیه السلام راواخستې چې اودس به وکړو د اودس نه وروستو فیدخل اصابعه فی اصول الشعر په دې ویښتانو کې به یې دا اوبه واچولې او دا ګوتې به یې پکې وردن نه کړلې. ښي طرف نه به نبی علیه السلام شروع کړه بې ګس طرف به ټول سره او بیا به یې په دې معنی اوبه راواړولې. په روایت د میمونې رضها کې چې ثم افاض علی رأسه بیا به سر وینځو چې سر یې وینځو درې ځل نو پس د سر وینځلو نه ثم غسل سائر جسده بیا به نبی علیه الصلاة والسلام خپل ټول بدن هغه وینځو ټول بدن ته به اوبه بیا رسي نو ټول بدن وینځل بیا بیا به نبی علیه الصلاة والسلام چې ټول بدن وینځو په روایت د میمونې رضها کې چې بیا به یو طرف ته شو خپې به دوباره وینځلې. دا هم سنت طریقه ده. میمونه رضها فرمایي فأتیته بخرقة ما ورلی و کپړه راوړه لکه نن سبا چې دی تولیا جان پاک لا ځان چې پې سړی اوچوي. فلم یریدها نبی علیه السلام ونه غوښتله فجعل ینفض الماء بیده دا اوبه د ځان نه داسې په دې لاس باندې داسې څنډلې. نو ګورئ د غسل د جنابت نه وروستو که ځان سړی په جان پاک په تولیا باندې اوچوي هم یې اوچولی شي. نور احادیث په دې کې شته او که نه یې اوچوي نو لازمه دا نه ده. بله مسلام په دغه روایت د عایشه رضها کې دا چې کنت اغتسل انا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من اناء واحد ما او نبی علیه السلام به د یو لوښي نه لمبلې لکه یو بالټي کې اوبه پرتې وي یو لګن کې اوبه پرتې وي. وإن اغترف منه جميعا او مونږ به چې دی لپه به م ته یو ځای راخسته. مطلب دا دی چې یوه لپه به ما راواخسته په ځان به مې واړولې او نبی علیه السلام به بیا بله لپه راواخسته. نو د دې نه دا معلومیږي چې ښځه او خاوند د یو لوښي نه د یو بالټي نه دواړه غسل کولی شي. نو دا مسله غلطه ده چې کم یو سړی وایي چېره دی کې د ښځې لاس لګېدلی ده اوبه چېرته ګنده نه وي نه یو ځای کلام وي نه یو ځای لمبلی شي. او دا روایتونه د بخاري او د مسلم دي. عزیزانو خلاصه هغه دا شوه د غسل د جنابت طریقه اول چې کله راپاسېږې لاسونه به وینځې د لاسونو وینځلو نه وروستو خپل شرمګاه خپل عورت هغه به صفا وینځې لاس به بیا په ځمکه پسې یا نن سبا صابون دې په هغې به بیا دوباره صفا کې اودس به شروع کې. د اودس دوه طریقې بیان شوې یو دا پوره اودس به وکړې لکه څنګه چې عام د مونځ دپاره کې. دویمه طریقه دا ده چې لاسونه دې وینځل خولې او پوزې ته دې اوبه واچولې پوزه کې به اوبه کش کې بیا به مخ وینځې بیا به لاسونه وینځې نو بیا مسه پکې نشته. دویمه طریقه دا ده مسه به نه کې ډایرکت په سر به وینځې. د سر د وینځلو طریقه هغه دا ده چې اول به د ښي طرف نه شروع کې دویم به د ګس طرف او بیا به ټول سر دا به وینځې. د دې نه وروستو چې دی بیا به ټول بدن وینځې. نو که تا د خپې نه وینځلې بیا به سیټ ته شي او خپې به دوباره وینځې. د زنانو باره کې یوه مسله یوه زنانه راغله نبی علیه الصلاة والسلام ته ویل د الله پیغمبره زه داسې زنانه یمه چې زما دا دغه ډیر دي کوسۍ مې ډیرې دي ویښتان مې ډیر دي او چونټه مې ورکړي دا به زه هر غسل ته کولاومه
نبی علیہ السلام ورته لا انما یکفیکی ستا د پاره دا بس دی چې ته درې ځله اوبه په دې سر باندې واچ او داسې دا سر دسې دا ویښتان وخوځې. نو ګورې زنانه د پاره دا اسانیم ده چې د هر غسل د جنابت د پاره که چونټی وهلی وي نو هغه دا چونټه کلاول ورته لازم نه دي. نبی علیہ السلام ورته ویله بلکه اسی چې دا سر درې ځل وینځي او د ده یقین راغی چې اوبه کته کته شویلې څرمن ته ورسېدلې نو د ده غسل وشو. دا د غسل د جنابت مختصره طریقه وه. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ټوله د نبی علیه السلام په احادیثو باندې پوه کړي. یوه مسله دې سره دام ورته ده چې سړی دغه شان اودس وکړي او بیا غسل کوي لاس یې د دې دغه نه اولګېږي د خپل شرمګاه د خپل عورت د تشو متیازو د آلینه دا لاس یې اولګېږي نو دې سره بیا اودس ماتیږي چې غسل دې وکړو دوباره به اودس کوي. لکه دا مسله مخکې بیان شوې ده نبی علیه السلام فرمایي من مس ذکره فلیتوضع د چا لاس چې د خپل فرج نه ولګېږي که نارینه وي که زنانه وي. نبی علیه السلام فرمایي ایما رجل مس فرجه و ایما امراه مست فرجها چې زنانه وي د خپل شرمګانې لاس اولګي او چې سړی وي د خپل شرمګاه او عورت نه لاس اولګي د غسل د جنابت په وخت کې نو ده کولم بل دوباره چې بیا مونځ د پاره مونځ کوي نو اودس به دوباره کوي. او عبدالله ابن عمر زهو اثر هم داسې دی سالم د هغه زوی هغه نه روایت کوي وایي هغه چې به غسل وکړو د غسل نه وروسته چې به راووتو دوباره به اودس کوي. ما ورته وویل چې پلاره تا خو اوس اودس وکړو غسل دې وکړو. وای بچیا هل مسستو الا ذکری زما لاس د خپل عورت نه اولګېدو نو اودس مې مات شو دوباره کومه. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ټول د نبی علیه الصلات والسلام په احادیثو باندې پوه کې او رب العالمین دې زموږ اودسونه زموږ غسلونه زموږ طریقې ټولې د پیغمبر په طریقه باندې وګرځي. آمین یا رب العالمین وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.